السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عبدالواحد طاقت سلامونه را لیگلی او د سلام نه وروسته لیکلی چې زه دوه پښتنې لرم. لومړنۍ پښتنه مې دا ده، ماشوم چې کله مړ شي نو بیا خلک وایي چې کلمه ورسره ولیکئ او په قبر کې ورسره کیږدئ، دا کار د اسلام له نظره جایز دی که ناجایز؟ او دویمه پوښتنه مې دا ده چې د ماشوم په غوږ کې اذان کول څنګه په کار دي؟ د هلک او د نجلۍ په منځ کې څه توپیر شته او که نشته؟ د لومړنۍ پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم چې فقهاوو لیکلي دي په کفن باندې د الله رب العزت نومونه لیکل یا په کفن باندې د بسم الله الرحمن الرحیم لیکل یا قرآنی آیتونه یا د الله رب العزت نومونه لیکل، دا په اصل حقیقت کې د الله د نومونو او د کلمې او د قرآنی آیتونو بی عزتی کول دي. علامه ابن عابدین شامی پر رد المحتار کې په دویم جلد کې 246 صفحه کې لیکي چې ابن صلاح فتوا ورکړې په دې باندې چې جائز نه ده ان یکتب علی الکفن یاسین والکهف، جائز نه ده چې په کفن باندې سورت یاسین یا سورت کهف ولیکل شي. دلیل ایم لیکي چې خوفا من صدید المیت فالاسماء المعظمه باقیه على حالها فلا يجوز تعریضها للنجاسه، د الله رب العزت معظم نمونه په خپل حال باندې باقی پاتې کیږي، نو جائز نه ده چې دا ته نجاست ته مخې کړي. نو کالته ته کلمه ولیکې، بسم الله الرحمن الرحیم ولیکې، هغه سره ته په قبر کې واچوي، نو د وخت په تیریدلو سره خو هغه مړی خرابیږي او د الله رب العزت نمونه په خپل حال باندې باقی پاتې کیږي. د هغه مړی وینې او زمې د الله رب العزت په نمونو یا قرآنی آیتونو باندې پریوزی، دا په اصل حقیقت کې د دې بی حرمتی ده. نو په کفن باندې اسماء الحسنا لیکل یا قرآنی آیتونه لیکل یا په کاغذ کې د کلمې لیکل او هغه مړی سره په قبر کې اچول، دا د اسلام د نظره جایز نه دي. او د دویمې پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم، د نوي پیدا شوي بچي په غوږونو کې اذان او اقامت ویل د سنت دي، او طریقه یې دا ده چې بچی به راپورته کړي، هغه به بیا قبلې ته مخامخ ودرېږي، په ښي غوږ کې دې ورته اذان وکړي او په چپ غوږ کې دې ورته اقامت ووایي، او د معمول مطابق دې د حی علی الصلاه ویلو په وخت کې مخ ښي خواته او د حی علی الفلاح په وخت کې به مخ چپ خواته اړوي، او په دې کې نجلۍ او هلک هیڅ کم فرق نه لري. یعنی څنګه اذان چې د نارینه په غوږ کې کیږي، همداسې اذان به د ښځینه په غوږ کې هم کیږي.